سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ درنو زده کوونکو، بیا هم د OPD اکاډمۍ زده کړو ته ښه راغلاست. خدای دې وکړي چې روغ او جوړ به یاستئ. د ریاضۍ ټولګی دی، د حساب برخه ده، زموږ نه هم لوستی. تېره برخه کې موږ د اعدادو د سیټونو طبقه بندي چې کومه وه هغه هم په مکمل ډول سره پای ته ورسوله، او یوازې موهومي او مختلط اعداد پاتې شول چې هغه به په خپل ځای کې لوستل کېږي، ځکه د هغې بحث لږ څه اوږد هم دی او د تر څنګ کانکوري او ډېر مهم بحث هم دی. نن راځو د حساب برخه کې په ډیره مهمه، ډیره اړینه او ډیره دلچسپه موضوع باندې بحث کوو. لومړی غواړم د دې درس یوه مقدمه تاسو ته وړاندې کړم چې موږ نن درس کې څه لولو. مثلا موږ ډیری اعداد وینو چې لیکل شوي وي خو موږ لوستلی نشو، یا موږ ته یو عدد ویل کېږي چې دا ولیکئ. مثلا موږ ته وایي چې 10 میلیارده 800 میلیونه 600 زره او 9 اتیا ولیکئ. موږ دا نشو لیکلی. یا موږ ته ویل کېږي چې د مثال په ډول یو لوی عدد لیکل کېږي. مثلا زه دلته تاسو ته یو عدد لیکم، لکه مثلا په دې ډول سره یو عدد لیکل کېږي چې دا عدد د مثال په ډول ولولئ. دا موږ نشو لوستلی. دې لپاره چې موږ د اعدادو لوستل، لیکل او طبقه بندي نه زده، نو زموږ د نن ورځې درس چې کوم دی هغه په دې موضوعاتو باندې راڅرخېږي چې موږ څنګه په دې ډول سره اعداد ولوستلی شو، څنګه یې ولیکو، څنګه یې طبقه بندي کړو. زموږ د درس عنوان څه دی؟ د درس عنوان دی د طبیعي اعدادو لوستل، لیکل او طبقه بندي. لومړی طبقه بندۍ باندې بحث کوو. دلته ما تاسو ته طبقې تیارې لیکل دي، دا به تاسو ځان سره ښه ډول سره ولیکئ. لومړی درس ته پام وکړئ چې زه دا برخه کې مطلب څه دی. ګورئ، موږ طبقې لرو. په عموم کې مثلا موږ 12 طبقې لرو، خو د یو ښوونځي زده کوونکي لپاره، یو عام وګړي لپاره، پوهنتون زده کوونکي محصل لپاره، یا هم کانکور زده کوونکي لپاره 5 طبقې مهمې دي چې هغه باید زده وي، او نور اضافي طبقې چې کومې دي هغه کولی شئ وروسته خپله هم پیدا کړئ. خو دلته OPD اکاډمي یوازې تاسو ته 5 طبقې وړاندې کوي چې ډېرې مهمې دي او تاسې باید زده کړئ. ګورئ، طبقه، نوم او مرتبه. طبقه لومړی طبقه ده. د لومړۍ طبقې نوم څه دی؟ واحد یا یویز په عموم کې. مرتبه څه دي؟ یویز، لسیز او سلیز. یعنی لومړی طبقه نوم څه دی؟ واحد دی، او دا مرتبه پکې شامل دي. دا مرتبه اوس ممکن تاسو لږ څه پوښتنه درته پیدا شي چې اوس دا مرتبه څه معنی ده. وروسته کله تمریناتو ته دننه شولو هلته به خپله پرې پوه شئ. دویمه طبقې نوم څه دی؟ زریز. دریمه طبقې نوم څه دی؟ میلیون. څلورمه طبقې نوم څه دی؟ میلیارد. او پنځمې طبقې نوم څه دی؟ تریلیون. او مرتبې په همدې ډول سره دي. دا برخه ځان سره ښه نوټ کړئ. لومړی دا برخه ښه نوټ کړئ، ښه ښکلي درسره ولیکئ، ځکه دې څخه وروسته زموږ ټول درسونه دغه برخو پورې او د طبقو پورې اړه لري. راځو بلې موضوع ته. ب، د اعدادو لوستل. یعنې اوس موږ راځو د اعدادو لوستلو باندې بحث کوو. ګورئ، لومړی څه کوو؟ لومړی اعداد په درو برخو طبقه بندي کوو. هغه په څه ډول طبقه بندي کوو؟ یعنې په درو برخو د ښي اړخ څخه چپ اړخ ته طبقه بندي کوو. او په دویمه مرحله کې یا دویم پړاو کې اعداد د چپ اړخ څخه ښي اړخ ته د طبقو نومونو پر اساس لولو. دا موضوع چې کله نوټ کړه نو اوس راشئ مثالونو ته توجه وکړئ. ګورئ، تاسو ګورئ دلته څه ولیکل شوي؟ دلته یو لیکل شوی. نو دا زه طبقه بندي کوم په دې ډول سره. نو دا څو خانې شو؟ یو خانه ده یوازې. نو لومړی خانې یا لومړی طبقې نوم څه و؟ واحد. او واحد خانه کې مرتبه څه وه؟ لومړی مرتبه یویز. یویز تر څو پورې وي؟ له یو څخه شروع وي تر 9 پورې. یعنې دې کې 8، 9، 3، 4، 2، 5، 6 ټول شامل وي. نو دا څه شو؟ یو. په دې ډول سره ما ولوستلو. د هغې څخه وروسته بله مرحله کې لیکلي دي 2 او 0 لیکلي. مثلا په دې ډول سره، مثلا تاسو ګورئ ما ته یې څو لیکل دي؟ ما ته مثلا لیکلي دي 2 او 0. ښه، دا اوس طبقه بندي کوم. په څه ډول؟ د ښي اړخ څخه چپ اړخ ته. څو خانې ده؟ یوه خانه، 2 خانې. نو دا په دې ډول څو خانې شوې؟ یوه خانه او 2 خانې. نو دا څومه مرتبه ده؟ لومړی مرتبه ده. لومړی مرتبې نوم څه و؟ یویز. دا څومه مرتبه ده؟ دویمه مرتبه ده. د دویمې مرتبې نوم څه و؟ لسیز. لسیزو کې څو شامل وي؟ مثلا 10، 20، 30، 40، 50، 60 تر 90 پورې. دا په لسیزو کې شامل وي. نو دا موږ څنګه لولو؟ ګورئ، دا لسیز دی او دا هم یویز. په دې ډول سره 20. یا
دلته بل لیکلی 3 او 0. تاسو ګورئ 3 او 0 څو خانې راځي په دې ډول سره وګورئ. یوه خانه مکمله راغله. نو یوه خانه چې راغله دا څه په نوم یادېږي؟ واحد په نوم یادېږي. او دا له 21 څخه شروع وي، لسیز، او اخري خانه څه ده؟ سلیز. دریمه خانه څه ده؟ سلیز. نو دا څومه خانه ده؟ دریمه. او دلته نور صفرونه دي چې دا دې اړخ ته یو د 21 او لسیزو طبقو کې راځي. نو دا ممکن موږ دا لولو 300 په دې ډول سره. وروسته له دې بل مثال چې ماته لیکلی دی هغې باندې هم بحث کوو. به دا لږه برخه لږه خالي کړم، هیله لرم تاسو لیکلي وي. دا برخه ده. دلته یې ماته څو لیکلي؟ 15 دي، 4 دي، وروسته له هغې 0 دي. دا طبقه بندي کوم په دې ډول سره. لومړی درې خانې جدا کوو. له ښي اړخ څخه چپ اړخ ته ګورئ، له ښي اړخ څخه یې طبقه بندي کوم. تاسو ګورئ څو خانې شوې؟ 1 2 3 طبقه بندي شوه. لومړی طبقه څه نومېده؟ واحد. اوس دویمه طبقه پیل شوه. دویمه طبقه یوه خانه ده. دا څه نومېده؟ زریز. مطلب څه شو؟ یعنې دا د زرهاو خانه ده. ګوره په دې ډول سره 15,000 ځکه زریز شول. نور څه لولو؟ 15,400 15,400 په دې ډول. وروسته له دې بله هغه چې لیکلی دی پوښتنه په دې ډول سره ده. دا هم بعدي ډول طبقه بندي کوو. 3 خانې دا طبقه بندي کوو او 3 خانې دا. دا اوس یوازې 2 خانې ده، نو 2 خانې طبقه بندي کوو. واحد زریز. نو څه ډول ولو؟ ګورئ 6 کومه خانه کې دي؟ د زریزو خانه کې. نو څه ولو؟ 6,000 او 400. 6,000 د هغې وروسته بلې موضوع ته راځو. مثلا دلته موږ ته لیکلي دي چې په دې ډول لومړی خانه واحد، دویمه خانه زریز، او راغلو څومې خانې ده؟ دریمې ته. دریمې طبقې دریمې خانې نوم څه و؟ میلیون. دا تاسو باید ځان سره کتابچه کې لیکلی وي میلیون. نو څه ډول ولولو؟ په دې ډول. تاسو ګورئ دې اړخ ته ټول صفرونه دي او دا یوازې څو دی؟ یو دی. نو څه ولولو؟ 1 میلیون. خلاص. که دلته کوم بل عدد وای هغه به هم لوستلی وای، خو بل عدد نشته، ټول صفرونه دي. نو څه ولولو؟ 1 میلیون. که زه دلته ولیکم 2 او څنګ کې ورسره 6 صفره کېږم، دا څه لوستل کېږي؟ 2 میلیونه. ولې؟ ګورئ لومړی واحد، زریز او میلیون. 2 میلیونه. بله پوښتنه چې لیکل ده په دې ډول سره ده. تاسو ګورئ دا طبقه بندي کوو. دا پوښتنه زه به دا لږ څه نږدې کړم تاسو چې خبرې پوه شئ. دا پوښتنه ده یا دا عدد دی. لومړی 3 خانې له چپ اړخ څخه ښي اړخ ته طبقه بندي کوو. بخښنې سره له ښي اړخ څخه چپ اړخ ته طبقه بندي کوو. ګورئ دا 3 خانې طبقه بندي کوو. 1 2 او 3 وموندل. دا څه شو؟ واحد شو. دا بیا 3 خانې زریز شو. دا بیا 3 خانې میلیون شو. دا بیا 3 خانې دا څه شو؟ میلیون څخه وروسته میلیارد دی او وروسته هم تریلیون دی. هیله لرم زما خط تاسو ولوستلی شئ. نو دا څه شو؟ دا تریلیون شو. اوس څنګه لولو؟ له چپ اړخ څخه ښي اړخ ته لولو. په دې ډول ګورئ 213 تریلیونه، 413 میلیارده، 513 میلیونه، 999,000 سل. اوس که په عمومي توګه ولولو په دې ډول 213 تریلیونه، 413 میلیارده، 513 میلیونه، 999,000 سل. مثلا ډالر یا هم افغانۍ په دې ډول سره. هیله لرم دا بحث مو زده کړی وي او په دې ډول به په دې بحث باندې ښه پوهېدلی وای. نو ځان سره عدد ولیکئ، تمرین پرې وکړئ تر څو ښه پرې پوه شئ. بله موضوع او جیم برخه کې چې دا د اعدادو لیکل دي. یعنې اوس راځو اعداد لیکو. اعداد د طبقو پر اساس لیکل کېږي. یعنې تاسو باید طبقې زده وي او طبقه بندي په ښه ډول سره څه وي؟ پوره وي او ښه ډول سره مو زده کړي وي. ځکه که چېرې دا برخه کې ستونزه ولرئ نو بیا ستونزمنه ده چې تاسو اعداد ولیکئ. او بله موضوع چې ده هر ځای کې چې عدد طبقه کمه شوله هلته صفر ځای پر ځای کوو. اوس دلته چې مثالونه حل کړو ښه پرې پوهېږئ. مثال 300 نو دا 300 کومه خانه کې راځي؟ واحد خانه کې. ځکه واحد خانه کې 21 لسیز او سلیز شامل دي او دا 300 دي. نو زه لیکم 3 مې ولیکل. اوس نور 300 نور کوم عدد نشته، صفرونه ځای پر ځای کوم. یا 2010
2000 لاس یعنې د زریزو خانې ته لاړ دی. لومړی لیکم 2 له دې وروسته څو دي؟ لس دي. 2000 لس نو یو صفر کېږدم، سل خانه نشته ځکه صفر کېدم، بیا راځم یو بیا صفر. 2000 لس هیله لرم چې پوه شوي وئ. ګورئ دا خانه واحد شوه، لس شو که نه، لس دې اړخ ته صفر اوس معنا نه لري او دا زریز معنا شوه. 2000 لس. بله اخري پوښتنه ده 50500. 50500 لیکو یې چې 50 دا د څه خانه شوه؟ د زریزو. دا څه شول؟ 50000. له دې وروسته څو دي؟ 500. دلته لیکو 500. دا څه خانه شوه؟ واحد. نو ما دلته څه ولیکل؟ 50500. یعنې که څوک درته وایي چې 50500 ما ته ولیکه، ته به په دې ډول لیکې چې 50500. نو د طبقه بندۍ د اعدادو لیکلو لوستلو درس په همدې ځای پای ته رسیږي چې زموږ نهم لوست و، او دا درس چې کوم و راتلونکو درسونو لپاره ډېر مهم دی ځکه چې موږ باید اعداد ولولو او اعداد ولیکو تر څو تاسو د جمع، تفریق، تقسیم او ضرب عملیو باندې او د ډول کسرونو باندې د ټولو برخو باندې په ښه ډول سره پوه شئ. نو دا برخه ځان سره ښه تمرین کړئ او ښه بحث پرې تمرینات پرې ترسره کړئ او دغه برخه هم چې کوم ده د حتما ځان سره نوټ کړئ ځکه چې دا نوټ نه کړئ نو راتلونکي درسونو باندې تاسو نه پوهیږئ او پوښتنې به درته پیدا کیږي. بیا هم ستاسو له لیدو او اورېدو څخه نړۍ مننه.